منګه د دین تراشل شروع کړي سلګې دي اخو د میډیا دور دی دا سورز وړاندې روزه کې زمونږه د خیراتی دا د دینارو او د دراهمو په عشق مس خلق اته رکعت تراوی دی او اته رکعت تراوی دی او بد حالې جوړ کړو بل ډل اور بسرا اوتل اهل تشیع هغه ول د جمعې مونږ کېږي تر څو امام مهدی نه ښکارا شوی دا ډلې دي کنه او موږ خو ما تاسو ته ویل چې موږ غزه به هغه د میلی چیلیو چې چاره د شنې پاڼې وخوځولې و یا خون لدی پی وي که د خری وي که د سپی وي موږ له پی په کار دي دین دي خپل کار کوي پیسې په کار دي پیسې مولانا بجلیګر صاحب رحمۃ اللہ علیہ ویل تلم با جوړتا مونډا کې مې وي گاڑی اون خو ته اوبه ور باندې رالې وایي داسې سلور پنځه شپږ ځوانان ولاړو بیان به تاسې اورېدلې وایي مال چلې بچو د گاڑی له دی کور کوي دي اوبو نه راته اوباسي وایي زه خو کته کېدی نه شم وایي ډرایور ورته شیخ کته کړه چې مولانا بجلیګر صاحب دی ویل هغوی راته آواز وکړو چې بجلیګر صاحب دې خپل کار کوي د پیسو خبره کوه سو پیسې برا کې زمونږ کار د پیسو سره دی نو یوه ډله لګی وه چې اته رکعت تراوی بله ډله پکې راغله چې د جمعې مونځ پکې نشته ډېر خلک زمون غلام الله خان شیخ صاحب فرمایل وایي که چا په پاکستان کې اعلان وکړو چې زه خدای مه بلا بندگان به پیدا شي چې زه دې پکې بندی امام پکې ولیکا وګه څه میلاویږي نو صحیح به د قادیانت تحریک څنګه روان دی قادیانت په کوم حال روان دی څوک قادیانیان شو تاسې به وګورئ دا نور فتنې ورس په ورس باندې فتنې سے واقع کی د دې ټولو مقابله او پسکو ان شاء الله زیات آسان علاج خم رمبه خود دین ادب کوي په دین کې بے ادبی مکوي بس ان شاء الله ته چې با ادب مسلمان جوړ شي تا نه به الله کامل مؤمن جوړي اصل سیز ادب دے الدین کله ادب دین ټول ادب ادب دے د جمعات ادب د قران کریم ادب د سید ادب د عالم ادب د سپنگیری ادب د والدینو ادب د مشرانو ادب دا رومبه پزان کې دا نقش راولې تاکہ چې ادب راغې ان شاء الله انقلاب براولې که ادب نه راغله منز دا یاد ساته منز ستانه او زمانه وړاندې په ایمانی وای چې په سب کې د رسول الله ولاړې دا غي منز زمو او سمون رسیدې شي ظاهرا نشی رسیدلی پیغمبر علیہ السلام په جمعات کې چې اوس موږ کې یو په 50,000 دی او امام مالک صاحب چې نه یو په 2,00,000 دی امام مالک صاحب خو عجیب شان خدای ورکړي لیکن هغه جمعات کې چې ته اوس موږ کې دومره اجر دی به چې رسول الله پسې کې لیکن الله داغي منافقین مستا مز نه دی ویلې ولی د زړه کې بے ادبی و نبی علیہ الصلوۃ والسلام بتیر شو چې بتیر شو دیسه نزدې بو تراغه السلام علیکم تاسو خو یې طبیعت مو خره چې کله بتیر شو دا نه دی د دې د شر نه بغیر بل کار نشته نعوذ باللہ من ذالک د دې کار نه دی چې شر جوړی ته وګوره مکینه خطر مکینه ولې راغلی خو خبر به دې وسره منلې تا به خپل خدای عبادت کولې هغه به خپل خدای عبادت کولې دلته رااله خلق مړ کړل احد کې وګوره بدر کې وګوره لذا خبر بیا کولی الله چې کله غد مرشونو الله ورته وي مونږ ور باندې مکو د جنازې عمر رضی الله راغه دلمن نه ونیولو و یا رسول الله مونږ ور باندې مکو د جنازې مونږ ور باندې مکو مولانا بجلیګر صاحب دی الله په قبر انوار را اوره هغه ول کدا سی نن وخت دی چې جنازم کول نه دی پکا زکه ار سړی کی دا مرز دی علما او پس خبرې نیکانو خلق پس خبرې خپل د مجلس خون په غیبت د علما او نبی علیہ السلام فرمای غیبت هر چا پس ګنا ده خود عالم پس داس دل کده دا وخت د نبی پس غیبت وکي د وخت نبی پس غیبت تسره کفر ترسي نو الله دې مونږ او تاسو د هر عالم با ادب جوړ کی هر سپنګیر مو دې الله ادب نصیب کی د جمعه ته الله مونږ ته ادب را نصیب کی خدای دې زمونږ او تاسو جنازګاوي د ادب والا د دعا او زین او ګرځي مونږ به دا خبره کو در ته بار بار تاسو بد منی سي رونو جنازګا ته چې زئی نو هغه ځان له مخ کې پاک کړي خپل بلخ په ور باندې ودرېږي ځکه الله له تجربه ودرېږي جمعه ته چې راځي دا مخ کې روس پنګرو په شانتي نسوار بار پرې دی موبایل کور کې پرې دی نسوار مرولې جمعه ته
خبر جمعات تا مراوڑای نسوار مراوڑای اللہ جل جلالہ دی زمنگا استاد جمعاتونا بے پا ادب باندی خیستا کی اللہ جل جلالہ دی دراغلو ملمانو دوارا جہانا خیستا کی او دعا بدر نگوارم انشاءاللہ زان صحت دا پارم و بل زمنگ دی مدرسی رکن او روح چاگت دی مدرسی انتہائی مخلص او دیر محبوب انسان دی جامعی دا پارا پس پینا گیر باندی ز بیمارم او ہر اشپا کنوانو یوش با باد با پسپینو ڈکو سارا سارا دا زڑا اپریشن زمانگا وزیر جی سے دلتا پا کرسی باندے با ناستو ابارات لو او زمان دا بیماری نباد سخ بیمار دے او زو خدا گنم چھ ٹک دا چھ خلق ہوئی دا بل دا درد دا سڑین بیماری گی خدا با اٹھکیا کولو بار بار چھ کل بطلو نستر گی بیٹا کی ڈکی دے اس اغا بیمار دے زمان پا بیماری باندے دمرا جڑلیو یو اشپارا کے دو لکھ روپئی زما تو بالخ لاند کی خود لے وہ داوال مولوی صاحب چھ سشے پہ کیا غپ ہو کا خود دے تارا تارا اوچت کی اوتا دے اللہ جوڑ کی نن اغا بیمار دے زکا زمن چھ مدرسے سو خیر خواہ ویرونو اگر زما دے سر ستر کی دی اغا زما دے زڑ سر دے نو اللہ جل جلالہ دی اغا زمن دے مدرسے خادمان زمن دے مدرسے اراکین معاونین کاغ سڑی دیو کو زنان دی اللہ جل جلالہ دی روح صحت نصیب کی اللہ دے ٹول بیماران تے سر زمنگا روح صحت ور نصیب کی او بل زمنگا چما تا اس تک خبر کڑے وا زمنگا ڈاکٹر معراج نبی صاحب چا گڈے خلے سڑے دے او دی جامعی تا بار بار برات لول رونه راضی ہے بٹھا بات ناراضی یور ور اٹک ناراضی دی پیشاور نہ شپگا پریشن ہے کڑی واغه پدی حالات کی ماتے تسلی را کون نہ اگے تم دعا او کی چ اللہ جل جلالہ ور تروخ صحت ور نصیب کی بل زمون دی موجودہ حلقی چ سمرا ناس تی اللہ دا ٹول راغلی ملمان اللہ دے چار سدینا عثمان زونا نن خود ډیر لری لری زنا مرگری راغلی اللہ سوات نہ زمونگا سمرگری راغلی سوات نہ ډیر غټ جماعت تے کافی مرگری دے غالباً طلبا بگڑیر زیت کاری ماتا علماء دی بکی دا سواد نراغلی اللہ کہ قیمت کی دیو وی چی مو اللہ منگا خوب دین اتراغلیو چی دا گن دی یقیناً دی دی قول او دی فعل پمینس کی اتفاق دے او دا خو گڑ ورد دینو یا اللہ قیمت کی مدا سے خلق و تشرمین دمکی اللہ خدایا دا کم در چی ما بیان کو دا ابو دجانا رضی اللہ عنہ دا قتادہ رضی اللہ عنہ اللہ دا درد او مین زمنگ نصیبہ و بردے اللہ کریم خدایا راغلی ملمان اللہ دا دی خواہ اشا گوان کی زمنگا خواہ اشا نجی سمر مشاران سپنگیری زوانان اللہ راغلی رب کریم خدایا طول سرا در حمد کرم معاملہ و فرمائی اللہ زمنگ دا مدرسا دا دین اولوی مرکز و گرزے دنیا گڑ گڑ تا تین خیر ورسے اللہ سمر زنانا و مردانا و دا دی جماعت دا دی مدرسی دزمک پاغستو کی لوی قربانی ورکڑی سونا دا زنانا دا دیر گرانی منگا تقریباً دا 15-16 لاکھ روپو سونا پا دیزا کی خرسہ کردے دی مدرسہ کی دا زنانا و لوی قربانی منگ سرا دا سرو سرا برابر بلکی تینا سیوا دا اللہ دا دی طول زنانا و مال اولاد کی برکتو نواچے زمانگ دا جامعہ و طول دینی مدارس آباد کی اللہ کریمہ راغل کرونا وائرس دعا و کیرونو خدایا منگا داویو چی دا زمانگ دا اعمال وجدا دا چھ قاتم ملا خان راغلل دا زمنگ دا اعمال وجدا دا کنند پاکستان پا جنوب کی دی یا پا شمال کی دی اللہ دا تا خیبر پختونخوا تا مراوستے شی اللہ منگتا تینا نجات را نصیب کا دا غوین اللہ پا خفل فضل ختم کا او تا سلم درخواست کم رونو دا غنم و عشر اوبا سی مال بم زید شی دوکا مکوی اللہ سرا دا پٹی مال دے نندر تا اللہ پاک جل جلالہ پکی غنم اکڑل کتنن دوکاو کی کالا بدل پکی جودر راشن کی ارس سری با پکی واچے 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 وقت فصل چراشی باران با بیدر نراشی ارس بدر نختم کی نو دوکی مکوی اللہ سرا چا سر زکاة وی خپل زکاة ادا کی چا سر عشر وی عشر ازا ورکی ادا کیا چا سر نور داسی زرکی نظر و نیاز من لی اللہ ماس صدقہ من لی بیماری کی اللہ کریم خدایا یا اللہ زما د وس نه بار د خطا ته حصم نه د الله خدای ما چکم نظر منل الله د خپل صحت د پارا الله د دی جامعی د پارا الله د غی مدرسې د پارا رب کریم خدایا الله ما تا خدای زما د دی صدقې ور کول الله توفیق را نصیب کی زر تر زر الله د ادا کول سعادت را نصیب کی الله هی کریم خدایا بیمار چې بیماری نه جوړ شي چې کوم وصیت کړي پاغه باندې به عمل کړي نو یا الله ز خپل وعده ټینګ ولارم ما چې تاسو کما وعدہ کرے اللہ خدای دید پورا قول و توفیق را نصیب کی اللہ کریم خدای زمنگا مال زمنگ اولاد
زمنگ بچی زمنگ زنانا اللہ زمنگ مقتدیان زمنگ دارا غلی ملمان اللہ ټول دی دین د پاره قبول او منظور کی اللہ زمنگ د ټول فریشانی ختم کی دا قائن امدار محبت منصیب کی بے دعا او کی سمر بیماران دی اللہ ټول تا روح صحت ور نصیب کی قرضاران اللہ د قرضونو اخلاص کی کرونا وائرس بیماری ختم کی اللہ نور آفات منگا وساتی ملخانو اللہ منگا وساتی نور داس و باغانی او تکلیفونه او مصائب تا سره دی الله مونږ ته نټول بچو ساتي الله خدای دا راغلی بیماری ختمه کې الله اسپیتالونو کې دی کورونو کې دی لا علاج بیماران الله صحت او فرمایي الله د مسلمانانو ملکونو نه دا بیماری زر تر زر ختمه کې کافرانو د پاره د ایمان دروړو زری او ګرځي ک تقدیر کې ایمان نه پدی بیماری باندې هلاک کې مسلمانان ته نه بچ کې الله الله زمونږ د ټولو په اخر وخت دا کلمه نصیب کې لا اله الا الله محمد